الله شكر لي بس تاسو سوز اللي رتاغا شير كو خو بس زبيسي اندلت امريكي كي تايمينجز بدل دي كنا زكا واه دا غلطه ټیم بدالي بالکل څنګه یې شو سلاي فرانگ لم خو بس بيت كوش ما خام تايم كي ما زه زر اپډیټ مې راځم 2-3 غنټې لایب کوم به زم ما ته دومره ټیم نه زړګا ستا په شان دي او دا ورځ لایب نیم ته چا ګیسټ مې ستلاټ شم خو ته سي لایب نه راځم خاجي خا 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 سي وعليكم السلام وعليكم السلام ټولو ته څنګه یې وخت سات زندگی خرا الله شکر دی بالکل ٹھیک ٹھاک کون سی دا کوارٹ کوارٹ کی زدا بلٹنگ بلٹنگ خا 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 تلا چی دی اور لا چای والے لا چای کز منګ خپل اٹھل دے زدا لا چای خدا لا چای او لا چای خو خاص دے لا چای او جی وعلیکم السلام علیکم خو سبز کوارٹ کی اوس گلکا مالتا کیڑیے کے خا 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 لا چې ډېر خطرناک خلک دی یار ما په اکسیډن کړو دنیا منډه را نقلاسي کړی دی نور سنگه وخت خطرېږي والله گزاره کوي زړګا بس ټکا چال کو الحمدلله خا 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 او وال تکې پاتې کېږي ته امریکې کې کنه کلی ته راځي نا بڑا دا سی چلو کلی تر اتل لم په 29 تاریخ باندې ما فلایټ خو مش شو رانا جاز رانا لاړو زو دو پاتې و جار لکه د مار او واخه ده نا لکه ته اوس کلی تر چاکار ما کار لرا دی کلی ته نا اوس بو سوار لس کاله بعد راځم لګي و د نور بچی ته غلطه دي څه کول تعلیم دي کو کار نام د سکور دي ده نه نه کور مو دي کنه بچی دي کور مو دي دلته بس چې کله پی آی کې هم نو جام ته دا ویډ کو غانه کې دا دي خاون ده دغه ته بچی هر وخت دي او خا دم د کوړ ده نه دا د چر صدی خا دا د چر صدی ده او دا چر صدی دا چر صدی چر صدی کې شوی دا نا اوس دا خاوند د غلطه کار مارکو کنه تا دلته کار کو تا ځان پسې خاوند بوله را کنه خاوند ځان پسې ته بولی مار اوسته دي قطار اوسته وای د څه قسمت بس من سر خوړل چی پي پوي دا ته مو مو کو کنه و دې کړه کنه نه مې دا کړه کنه دروغ مو وای دې کی څوک نه مری چې و دې مو کړه نه نه حقیقت کې مان نه کړم داسې ستا تاسې شي ګړ سره کارم اوس به زه غوړ سر ګرځې دې د بس تاسې و په دې کې څه کارم اکټرې زه نه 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 زه ډاکټر نه ما پی آی کې جاب کولو دغه ته پاکستان کې جزونو کې بس بیا زه دلته راغلم نو بس بیا هغه ټایم نه دی چې یم 14 سال نه خا خاله په کلندر ای کې استالت پاتې شوی نه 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 کلندر ای کې نو ویزه باندې راغلی نه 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 کلندر ای کې دې چا سوال ا دی پوښ نه وای رات سره دې سو مسالا اسکر پلیز زیارت وای چې ما سره دې سم مسالا دا چا سم مسالا نه درګه چا سم مسالې نه لټو ازيبه تیرې خبرې هرې کا شکیلا ملنګ سړی راچا سم مسالې نه لټای ها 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 زیارت راته میسج کو هیڅ ونه ته پوزو کې ما سره سم مسالې نه مې خاوه ته وې ما د څه میچ مسله نه د زړګا بل ورځ ته خبرې به شوي مخ کې ته خبرې شوي په غې مې مو څه مسله نشته ده په زړګا ما هغه بل ورځ ا څاغه وبسغه ما اوس ته مسله ز ما چا سنشت درګا ما نه څوک لاړه رااله لاړه هیڅ پته هیڅ پته ز ما څه نه لګي زکا چې تا ته پته شتا تا ته پته ز ما شتا ته مال راغلي کنه صفه خبره ته مې دوه ورځې جون د نغه کې چې کوم نه جګړې کوي مې وینو څه خوند پاتې شو ما نه نه ډبل ټاپ کوي د الله بندگانو پینځل لس سو کسان ناشته سیدا میرا تک وای هم 10 ټکه وای به مثال خوري پوښ په نه لکه دغه د زماله کمن وجه دادا کنه لکه زبې لالچ او بې لالچ سره کلم د بل مختاجی کینه
خاجي خافا اه بس سو وایم نو زیارت ما ته هغه وای چې ما څه مسله نشته. وعلیکم نو زه السلام. بل ورځ ته راغلی وینې ما ته دې څومره سینډینګ وکړو. زه په اودو یم په دې لایف کې، خو زه په اودو یم. نامه مې دې مانقص اوس دې مولا که نامه راځي. او هغه بلې قصې راته وویل چې ورته ښه رومي رومي نه شو پړولې. نه کنه میسج زه چېرته ولاکه دا خلک زما باندې وسم کله کله هغه کوي شکونه او یو څه بل څه دا پیرا باندې لګي. پښتانه خو تاته ښه نه معلوم دي، دا یو نیم وای چې دا چل دی و هغه چل دی او دا په کار څه پوهېږي. قسم دی که زه په پیسو هم پوهېږم. رایت کا انگلیش کی رایت کا انگلیش ریال سم خو پختو کې اورغه کې نه زما وای استان ناس لا لچ دی. ها زیارت وای وای چې زما بتا نس لا لچ وی. ما شاء الله ما شاء الله. وعلیکم السلام سلطان. لا ولا قوة الا بالله. او تو لري لك لري غلطي خبري وک لري. نه ته خو ډیر ښه انسان یې. ما چې کوم د نو هغه دي کتلې دي خبرې دي اورېدلې دي او ما ډیر ګران یې ډیر ښه انسان یو بل دی. ما دې کلی په ما وایي خپل کلی خلک اسې ډیر ګران دي. ما نه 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 د فیصاب د زړګاز ما چا سم مسله نه و. دا که خیال دې کړو دا لایف ډیر نه راځم داسې کې که نه ماړه کې مونږه خدا مونږه اسې غلا کو خبره او ما هیڅ مسله چا نه. مونږه دی واغښتو کنه خزه ته خپل اوریجنل نوم دیواله نو زه به دې اوس وپېژنم چې ته څوک یې. زما خپل ته خپل یې. وعلیکم السلام. مننه ماړه با دا تسلې د زړګا والا چې ما بل ورځ وکاتې د غسر آلې. بیا ما چې تصویر لا سوچو کوم چې یار دی جنې خو تا ته ډېر ګفټینګ کړه پوش چې بیا در وخاتل ما په می پالو کړلې مال چې تورګا پالو بیک در راکای کنا راکای خو پاله دې کړم بیا پوی غا غا. نه نه ولی نه خپل فالو بیک موږ کول غاز ما مخ کې تاسو سندینګ وغیرہ کافی کړې دي خو تاسو نه پیژندل. بس دا سې کې لایف نه راځم نو چې هغه انوایټ کړې مې نو بس دی وځي نه. او کنه دې نه وځي نه والله زړه غاز خپلم دا دغه کې ډیر په مړې په دې ټیک ټاک کې دا ګور نه یو ګیله اوس د زیارت خان څه ما هیڅ هم نشته دی. خو بس کړتي ولې اوس کله وای ما نه دې څه ګیله دا اندار پورې نه خته دی پته نه لګي چې څه شعر نه غواړي زیارت وای چې څه ګیله مده راخې چې خو پته نشو چې ته کال تا ولا کال برا کیږي او کنه ما ته پته نشته زیارت. نه نه بس په لکه خبر راتلې شي تا نه راتلې شي ما نه بلاک شوې دی. ها ما ته راتلی شي نو پته نشي دا ګیسټ ولا ده او که داسې کې ما ته انویټ کړې اوس ما ته خو چل نه راځي. لا نه ته خو لایف راغلی ډایرکټ اوس چې دا لایف راوخي چې بیا راتلی هغه دا څه ورته وایي بس تاریخ شعر دا لکه جرګه مار دي یار یو هغه کې جرګه مرګه کوي کنه. نه دغه خلکو څه زما نه لګي زړګه کم سړی چې د تاریخ شعر څه زما نه لګي تا په خبره کوي تاریخ شعر څه زما نه لګي. مبشر يم مبشر خانان ومالي خا. وعليكم السلام. ډبل ټاپ کوي ډبل ټاپ کوي الله باندې ګان ماړه دا کیسې دي د چانم ز ګیله من نه م په دې ټیک ټاک کې ز خطا ته وایم کنه ز لالچ نه کوم نه د چان لالچ کوم نه دې ته لالچ کوم خپل هغه کوی چا کار کې کار مال را بسې سم نشته دی بیا دا بل ورځ یو کوچاډ ما په سره غل د دنیا کندلې وکړ ول تا ته دومره سینډینګ کیږي او ته خلک دې برباد کړي. نو بل ورځ زه لایب کې ناست یم مت څالور زره کسان ما ته ناست په څالور زره کسانو کې ما ته 2000 سینډینګ نه کیدو ما چې دا اوس ناست یم دې مخ ته وته لګیدلې و چې ګوره کم نه سینډینګ. وعلیکم السلام. ډبل ټاپ کوو زر ګو لایب شیر کړئ ګور کڅو گیفتینګ کوي هغه خپل د زړه نه کوي کنه اوس کڅو تا سره لکه گیفتینګ کوي ته به خوخي گیفتینګ کوي لکه او چې راته و ما دې جنې ما ته گیفتینګ کړه د قسم نه کنه ما مې مخستی پوي شولې نه په پوي دلا ما و دوه درې پیر را لره غلې ګیم را لګټلې سونه کله دې شوچې نه تلې کلیتا سالې کې چې شي کوم مړ دلته خنیم چې پیسې ګټم. نه نو کلی ته زینا چکر لګی کنه زما ځان لا سایکل لام په سایکل ګرځم په سایکل دا صرف او صرف
تب تب ولا يي تب تب ولا يي دا سوي ولا قسم دي زيارة دا زبو بختو ولا مسج دا سي خاص نبيغم. وعليكم اه السلام. واه ما او زره تا څو ما او کنه زه ټاپ ټاپ ولایم کنه ډبل ټاپ ولایم نور خو ما څه څوک ک څوک راغلی ما ته گیفتینګ کړای خو دی وای کینګ را لای کینګ کینګ را نتا سو وز غلو صفا خبر مزيبل سي کینګ مال را لای کینګ را لای گیفتینګ وکوا غي وکوا پوش ولې بل حد ورځ ته مال خلاف را لې ته دومره اړیک اړیک سړای کنه زه را ته دومره اړیک اړیک سړای کنه ته مال به خلاف را لې په کینګ دی گیفتینګ وکوا زه استلایب نه کوشو ما چې ګورز ما مرګره ته څنګه لته گیفتینګ کې اوس کینګ دی خدای دې چې تا ته کروڑونه ولې زما موصول زی موصول نه مخ اے خبره واره زه به تمام لکه ډیره مانه به ډیره پویګ ځکه چې امریکا دی وډه زواله لکه یو سړی مطلب دا دی اوس ته زما لکه په ټیک ټاک کې مرګره شو لکه نه لکه زړه درا باندې خپه کیږي اوس زه لای پراشم او استاد زیرت خانم مرګره یو لنډ حساب در کوم جی او زیرت خان تا ته لایب شیر کی ته زیرت خان ته زیرت خان تا ته و چې ماته گیفتینګ وکته کې کنه چې زه ناستی بالکل نه دا پویا نشو لکه زم ستا مرګره او زیرت خان هم ستا مرګره ده او دوانو ته او زیرت خان د ماته گیمی د ماسه یا چیلنج گیمی یا سام گیمی یا وران او زیرت خان په تاسو لایب در شیر کینو ته زیرت خان ته گیفتینګ کین نه کنه زکه چې دلته خو زه خپه کینم بلګری دوانو ته وکون کړه نا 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 غبا نه ته تو اوس دا ما سه یو مرګره پوښ ولې ما نه بیا دوی وتا آرام تو بونه او تو وکړه پلان د ډینګ د غاډر خالق د ماته به ډیر زیات گیفتینګ کوم سه واتس اپ نمبر هم شته او هغه د دوی وتا آرام تو بونه او خو د چ پلان د ډینګ د واغه دغه او دا د سې د دا غسې د هغه لکه ما نه است اوس غلو خام دا دومره شیطانات کې ګوتې وای خو زه خو دې کې بل اورځ د تاسو جيري خو پیځه نه کار دا وای وای ته د سې د جيري نه است او جي ها جيري یا ا دې ځکه دا چرګ په شان دی لکه هیڅ پرخي دغه بنې نه پېږم خو ا دې ځکه سر پرخه هغه د شیرینې هغه له و شیرینې ته مخه مخه هغه کنځله وانا کول د ته خل چنګ چنګ کول الکه د سې کنځله وته وک چې دماغ د چیرې اوټ نه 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 هغه لایف ما کتل او ما سره هغه هر سشتا دی هغه هغه دوه خپل کې مخ کې جګړه راغلی و جيري او د شیرینې خپل کې مخ کې جګړه راغلی و نا یو بل ته کنځل کړ نو هغه بیا زناستوم چې زیارت ډاکټر او جيري او سباوا سبا جنې نه هغه پی جنم ما غم پی جنم ټول پی جنم زما د لاس نه ټول وتلی زما نه چې پالتو چې زیارت خان لا ور شي تا ته پته شته چې کله زر ریجیکټ کم کنه ختمې کم ضرب نشان پی و هم زیارت خان لا ور شي زیارت خان بیا لري او ته ناستی خلافه سره دی ولې دې جی نو وی ډونټ هاف اٹ نو اوا چې کوم سبا سره مې چونو د کې بیا انا نه درګړ بل ټاپ کول پلان دی میسج کو چې زیارت دی زیارت ډاکټر ته میسج کو چې سبا تک چې ته کوز شز میچ کوم کنه نو غي بیا ریکوست هغه ته چې لکه ته کوز شا نو مونږ یو میچ کوو نو بیا ته راشه نو سبا بیا کوز شوا چې سبا کوز شوا نو څنګه راغله کنه هغه جيري ته وای چې دا ته به پنیشمنت زویر کوم زه دروغ نه وایم نو هغه داسې کیو خو زه لاغت خپلو ورواچ ولا بیا میچ شروع شو چې میچ شروع شو هغه جيري دی او غټل نو چې جيري نو هغه به ورته وای چې بس کنزلی شروع کړي که بس کنزلی خو بس کنزلی واچو خپل به نه ایدام ٹھیک شو چې لکه تا خو چې زه ماته به غاره کوي کنه یا مېرې څه دا تاوم کنه ته زما لایف کې ناشته کنه زما لایف کې کنه لکه مطلب زما سره ملمې ته مال را لې کنه عزت اله نیم درغله چې زه تعالی در وخه جم زه سیریس خبرې کوم که څوک خپه کیږي او که خوشاله کیږي ته اوس مطلب ما سره ملما او څه پهل کا سره وخه جو ماته ته کنځل وکي زه قسم دې په وردانګم چې لکه دا ما مل مره کې جول خزاخه فريدا هغه خو دې تندر باندې ولاګي چې بل سړی تا ته رد بد وځو ډایرک لایف کټ کوم تا نه زما
ضرور خبره ده، ته خو ما له راختلې، نو چې ته ما له راځې ته به مس ته لاړه شي. بالکل. ګوره شیرینۍ، که زه راته ووایم که هر څنګه ده صفا خبره صحیح که نه، خپل منځ کې نښتې که هر څنګه، خو شیرینۍ ګوره ډېره سیده ښځه ده. چې د نه هغې زه بېزتي کېږي نو ته څنګه وای دا 500 لنګ مار دسې یو پنجابی، دسې یو پنجابی کته او پنجابی بره، د خپلې پښتنې بېزتي د لایب کې کوي او ته ورته خاندې. نو هغې ګور هغې خو یو خبره ده کنه، کله چې لکه اوس ما څوک بېزتي وکړي زه خو به زر کاله کې هغه سره واپس نه راځم. نارازم بالکل دا خبره ده کنه، هغې دواړو مخکې ډېر کنځل یو بل ته کړي وو، پکار ده چې دا هغې ته پته وه چې جېری دلته ناسته زه به نه راځم هغه ته، خو هغه په قصد باندې راغله. هغه چې په قصد باندې راوختله نو بس بیا جنگ نور ګرم شو. لازمي نه چې ما او تا جنگ شوی وي، او زه چې کوم ده نو چې ما او تا جنگ ور شو نو زه به کوشش کوم چې تا مخې ته نه راځم، او ته به ما بلاک کې زه به تا بلاکم، زه به بالکل لکه هغه نه کوم چې ول ما بېزتي کړې ده. نو داسې چې هغه هغه ته پته یارت په لایف کې جېری ناسته نو زه څه کار ده چې زه وتین چې فلنکی ته خوش او زه درځم. دیزی کې هغې نه دا غلطي شوې ده، او بس زیارت ته پکار وو چې بیا کټ کړې وي، نو بس چې کټ کړې وي لایف نو به دا چې لکه دا جنگ به بس ختم شر. ګورا ګورا زردا، کسان زه په دې داسې شیانو کې کار نه لرم، زه رااله ما دا وای چې دا لکه ډېرې ویډیوګانې په پنجابیانو پسې کوي کنه، نو ماته وایي چې تا یوه ویډیو پنجابي پسې نه ده جوړه کړې، نو ما چې زما کار څه دی پنجابي ماته څه ویلې چې زه پسې ویډیوګانې وکړم پوه شپې؟ وعلیکم السلام جی. نو بیا د داسې چل وکړو چې ماته ما د یوسف سمیت شو، یوسف خو پېژنې کنه هغه ټیک ټاکر چې ځان ته وایي دا څه زما میت شو، نو د در ماته وویل چې دا چل د وسته راڅه دغه پسار شو، ویل تی د دنه نه چې ګټلې یاله کمال خدای رې تباکه ګټه نه ګټه هغه د باد کې خبرې دا اوس مې ته ونه ګټو هغه ما ته میچ وګټو زو سندلو پرمشمنټ مې دا کچې شه دا هغه مې پی وکړو پوه شو په دغه باندې په یوسف باندې او دا راز ایسته دا غو په سر ونه خطو ما چیلنجی مې چو تقدم او د خپل اډاینه او ته جګل کیګم څنګه نه ګټل شي ګټنو څه خبره ده سره دې ما ته څو ګول نه ولي زه ته د خپل اکاونټ نه جګل کیګم. نو بس هغه شیرینې پوښه او زیارت پوښه هغه خپل کې جنگ دي، ته ور سره جنگ مکو کو کنه. زه وا دا جنگ نه کوم، از ما څه کار ده چې زه چا سره جنگ کوم، زه خو خپل لایف چلوم، خو زه ته دا وایم چې زړګاز ما ته داسې سړی سره نه لاګي، صفا خبره دار چې خپل مرضي ده په دې ټیک ټاک کې، خو زما ته داسې خلکو سره لاګي نه. نه بس خو سړی سګرټ اور نالي میرات خیره دا غرق شي غرق شي خا خپل خیره ماړې هر څاړی به خپل کار کوي پوه شو، خو ما سره د دنیا د افغانستان هم ما سره غټ غټ ګپټر دي پوه شو سبا خبره صحیح، او غټ غټ کسان دي راسه د پاکستان هم راسه دي. خو ګوره لکه شیطانت کې څه ضرورت نشته ده چې یو سړی چاته اوسته ما ته خپل خپل زړه نه ګپټنګ کوي کنه، او ته زه تا لاړ شم پوه شوې ته اوس ما ته ګپټنګ کوي صحیح ده، او زه بیا لاړ شم ته لکه د بل چا سره ګیم ولګوم هم ستا یار دوست یې پوه شولې او هغه به نه تا راواچوم نو خو الرېډي زه غلط شوم کنه، یوسف ته ما ته ګپټنګ کوي نو زه خو غلط شوم هغه خو الرېډي ستا مرګره ده. نو ته څه کار ما سره وکړو ته یو دوه ځلې ما ته دا ما او ته چې زړګاز ما او ستا لارې جدا جدا دي ورګیر ور لګاو هغه ما و نه ویل ما نه دی ویل زما یو ما و دا څم نه دی ویل زما سره یو مرګره ده بلجیم کې پاتې کیږي لکه ورور نه مې زیات ده دغه نه مې ده پوښ ولې اریان کله کله زما دی اجنه مرادي خاجي ها هغه بلاک کړه هغه وسار چکړي دي ما ته کتل نه ده اریا نا وخت هغه تاسو ما د ایډی کولا ده پاکستان نه را یاد کوتی لوړه به مې پاکستان نه ځان لره وړ ها دی ورته وای علی خان سره دی ولې نو ته بلاک کړې ته ونه خپل کوېشن نه شي کولای کا قربان څه وای بیا څه وای زنده‌باد. نه نه ټول وای شکیل زنده‌باد سو که هغه مزه هغه کوي رومی ٹائپ تا چا ٹاپ
لا چې کو ګوره درګه زما د چا سره بدایت نشته. زه ګوره په ټیک ټاک کې اوس مم دا خبره مخ کې مکړه چې زه ګوره ډېر ټیک ټاک کې نه ګرځم، ځکه چې زما د نرسه د واتس اپ لمبړې کنه هغه سم زه سیده خبره کوم، غلطه پلاتي الټا پلټا نه ما. باقي چې دا کم ته د سره شالي خان د پلانې د ډنګرې د نو د ځان له کوڅه ډاب دي دوی ما په سکندل او وینا کړې دي، اوس راته وی لای پر سره راشه او ما سره راشه ما سره راشه. دوی درې میاشتې زه یوه میاشت ما یوه ویډیو خرابه کړې ده، یوه میاشت دومره کړه ولا ما دومره کنځلې راته په دې خو خلکو کړې وې کنه، قسم ده چې زما دماغ اوټ کړی او نن د هغه جنۍ صدا په خپله راځي، نو نه تا کې شرم شته زیارت خان او نه په هغه کې شرم شته. صفا خبره سي نور رانه میچ شو په میچ شولا په میچ رانه والله کنه علي خان وګټي او نه ستا په شان دي کوڅه ډابو ګټي، بس خلاصه ده. کوم خور تاسو چرته ورکه وای زه خو دې سکیم هم ورکه شوې خو نه وم، خو دا ده چې ما تیارې پاکستان ته ځم نو بس شاپینګونه واپینګونه م کول هغه کې مصروف وم. زما ګوره کم سړی چې ما کې دا یوه خبره ده چې کم سړی نفرت خبرې کوي ځنګل ته نه په دې پته ولګي اه زیارت وای وای چې ما سره یو میچ وکا زور پته بولګي جار جار کو. نه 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 مشورون دې نه زړګا په خپل مشورې دا ډیر ده پوښ زما خبرې ته غوږ ونیسه. جی جی ما سره ما سا دغه د ما سا دلته لک شانت دو درې کسان هم په خیاره په خمرګری میو هغه را سره لک خلاف لیدل کانه لکه یو نسبت سبې ما ته لکه یو پاکستانی په نسبت یو هغه په نسبت به قتل او هغه په هغه مم په څه ورکړل مال ورک شي. ما سره دا نشته چې دا پاکستان دی دا د افغان دی، زه یو پښتون یم لری کېږی مال زه نفرت دلته نه خورم. سره مې ویډیو ته جوړ نکړه نفرت نه څه ضرورت ده او بل خبره دا ده زیرت خان ته ووایه بله خبره دا ده زړګه دا میچ دا دسې دا دسې نو ته به څه وکړې؟ زه د نه میچ وګټم ټیک ټاک به پرېږدي بیا سکوټ به ورکېږي. بیخي چې ټیک ټاک کې ما ولیدلې بیا کنه او یا دې زه ټیک ټاک کې ولیدم بیا به د سده سې میچ نه لګوم. زه د دغه په شانتې میچ تاسو به نه لګوم چې یو بل ته کنځل او وینا وکړي هغه څه دی او بیا د چا خبره بیا خپل منځ کې ما غشتي. زه بیا تاسو د سې میچ نه لګوم. نه تور ته سوې تو وایا پرشمنت پرشمنت دې کا چی پرشمنت او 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 نه نه بیا به ورکیږي سکوټ په ټیک ټاک پرې دی یا بس اور کېګم داسې میچ داسا به لګو داسې میچ داسا نه لګو ما چې کړه تا کو تا کړه تا کو تا بیا دوباره ډبل ټاپ کوو زړګو. تا تا پاتا شتا ما سودا مرګری په دې د غبند ډیره مینا ساتي سپا خبره سې لکه دوی ما پورې او ټیم کې وم خاندل لکه خندای را پور جوړ کړل چې دوی مخ کې بتا دا د سې چال دی او تا ته کسان او پلان او ډینګ او زما په بروټ کې چې زه آسې ناستم د سارا پورې دې کې به 800 900 کسان ناستي. دا خلک ما سره ډیره مینه ساتي الله دې آباد لري، خو داسې انسان د نیمه چې لکه مطلب دا دی دوی ته دغه کوم یا پلان دی یا ډینګ دی زه لکه داسې نه هغه کېږم، خو دا خلک ما سره په دې ګپ واجې مینه ساتي. دا نه ده چې بس ګیم هم کوم او چا خبره ګیم ته مې داسې سترګې نیولي ولی کنه الله ما سره زمري ناستي الله ما سره پړانګان ناستي ما سره زمري ناستي کنه ډبل ټیپ ته صرف ګوره والله که چا پکې ګول رهیستلی دوی ته هم د زمري وې وای ما سره گیم وکوي چې زه ټیک ټاک بریدم. آی ایم ورکینګ ان کټاک بریډ یو سب زې زنده به زیارت وای وای زه ټیک ټاک بریدم ما سره دې مې چوکي زیارت زړګا نه خې دې ډېر زر را کو دي خپل دې سې نه کله را لې پوښ وي ته چې پکا مې درجه دې خلکو خې جوړولې په هغه درجه ته صبر و نه کو زر را کو شولې. السلام علیکم سره اور مزه به در سره څنګه بوزم امریکې ته امریکې ته څنګه براسي بس ماړه دا خبر پرې دا رات خان اورک اورکوي دا خبر پرې دا یات دا کې هغه کې ګور نه پرات خبره مکه وزړګو نه پرات نه څنو جوړیږي دا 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 پلان دا دا ډینګرې دا دا دال خور دی او دا ساق خور دی. دې خبرونه قلار شي خپل ګیمونه کې کڅکې کوا زړه د خلاصه کوا
خو داسې سړی کې ګوتې مو ګوره، زه ډېر ملنګ سړی یم ګوره، چې کوم سړی ما کې ګوتې والي قسم دی په خپل اخته شوی. نن نه یوه میاشت مخکې ما کې یو دریو کسانو ګوتې والي، درې کسانو خده ته معلوم دی، خده ته دغه دی، دا اوس چې اوسه ملنګ جان پلانجې دی بر ناقې راسه ګوتې والي بر ناقې، زه د چا خبره خلکو ته ناکامه کولم او بر ناقې زه کنځلم په خلکو باندې. نن هغه دی په خپله نښتې وایس مسیجونه یې راوتلي، ګوره زه ډېر ملنګ سړی یم، زه الله ته سړی پرېږدم، زه په خپله زور نه ور رسوم. الله یې بیا داسې وایي که نه چې ورکیږي بیا د ټیکټاک نه. خبره واوره مړې، دا خبرې ها پرېږده ورکیږي. ته ما په دې پوهې که کنه، د ها امریکې ته بس ما څنګه واړی، لکه مطلب بوجي کې به مې بند کې، یا مطلب څنګه چل به راسه وکړي. بوجي کې ونه بس زه به داسې چلو کن، زه به ته ویزا وکړم او ته به ما کوک شي، ډرایور جوړېږي، ډرایور به دې راولم. والله چی زرا تکه ولا دلته کې به دې راولم، بس ما به خندې ته شو، بس ما ته خان دې بتوکي کې. کوستا خاون بم د خاندان شین پروتي، زه خو داسې سړی پوهېش. بس صحیح ده، ما ما ده خود دا خلق مینه ساتی پندی گپ را تا مینه ساتی گره نور خواسی کوتا که موله کدوی ماسی خا نور خو مینه تعلیم شتا نه میچشتا ایچ میم نشتا. خا نه نه تب تب کری بدایی چه تب ما خانده بس توکی برات که منظور ټوکې د دلته ټوکې کوم قسم دی خبره وره ټوکې در یاد کړې. اوس یوه ښځه ده جنۍ ده کنه، هغه ما ته وویل ډرامې کې راسه یو دوه پاټه واله، نو څو روپۍ تې واله ما سې تا ته وې ګوزاره ورته وکړم. ډرامې کې ښه